او د ټولو نه اهم او ضروری خبره هغه دا ده چې دا ټول محنت او کوشش د تقوا د پاره دی، او تقوا د هغې اصل رکن او بنیاد دا دی چې انسان ګناه پرېږدي. ګناه که انسان کوي نو ګورې دا متقی نشي کیدلی. هر څومره که نفلي عبادات د انسان وکړي او په هر وخت یې ګناه ممنوع ده، خو په دې بابرکته اوقاتو کې دی کې د ګناه ممانعت ډېر سخت او ډېر خطرناک راغلی دی. او کله انسان یو ګناه وړه وړه مني هغه ته سې معمولي شانتې ښکاري او د هلاکت او د بربادۍ باعث جوړ شي، لکه دا پینسې ښکته کول بظاهر انسان ته وړوکې ښکاري او په دې شپه د ده د بخشش فیصله نه کیږي. دومره خلک پکې ماپ شو ته پکې ماپ نه شو، دا ډېره زیاته خطرناکه خبره. مفتی زرولی خان صاحب یو ځل یو بیان کې ډېره زیاته عجیبه د عبرت نه ډکه خبره وکړله. په دې پسې چې یو ګناه او یو جرم هم وړوکی نه دي ګڼل پکار، وی فرمایي زمونږ په جومات کې یو نوجوان د اتلس شل کالو عمر کې ډېر زیات نیک او عبادت گزارو. مفتی صاحب وایي وی روزانه وی سار کې ماته ویل چې ما بیګا د پیغمبر علیه السلام دیدار کړ او پیغمبر علیه السلام غیږ کې ونیولم او ځان ته یې نږدې کړم. مفتی صاحب فرمایي ما به پرې رش کوو او سړی بالکل رښتونی و. روزانه هره شپه به د پیغمبر علیه السلام ملاقات ورته نصیب کېده. وی ما دغه دورو دغه زمانې لوی بزرګ او لوی عالم مفتی اعظم پاکستان مفتی ولی حسن ټونکی صاحب لبوتو چې رجی دا نوجوان دی زمونږ په جومات کې دا هره شپه د پیغمبر علیه السلام ملاقات کوي. مفتی صاحب ډېر صاحب فراست صاحب کشف او کرامت سړی و، او په دې کې شک او شبه نشته دا صفت الله نیکانو خلکو له ورکړی. وی دعاګانې ورته وکړې، ما ته ویل چې دا خو د یو څو ورځو میلمه دی، دا به ډېر زر وفات شي. مفتی زرولی خان صاحب فرمایي چې ما ته پته ونه لګېدله چې مفتی صاحب ته دا خبره او دا اندازه د څه نه وشوله. بهرحال وی موږ رالو دا خبره ما ته پټه کړې وه. وی ما هغه ته داسې عمومي خبره کوله چې دا دنیا ډېره فانی ده او دا خو جیلخانه ده، او زموږ اتل اصل وطن خو ګورې جنت دی، نو مرګ ته هر وخت سې تیار پاتې کیدل پکار. وی دوه ورځې صرف تیرې شوې وې چې دا زلمی مړ شو. وی چې د ده جنازه موږ کله راوکاږله، وی باران شروع شو، وی دا څاڅکي به چې د ځمکې سره لګېدل وی د دې نه خوشبویانې راوچتې شولې. بیا وی ډېره موده وشوله، وی ډېره موده پس ما دا خوب کې ولید. وی ما ته تپوس وکړو چې الله در سره څه معامله وکړه. وی ما ته ویل چې الله وبخلم، خو څوارلس ورځې ودرولې وم، سزا کې وم، ګیر وم. وی ما ورته ویل چې ته خو ډېر زیات نیک وې، هره شپه به د پیغمبر علیه السلام ملاقات درته نصیب کېده، دا څوارلس ورځې په څه کې ګیر کړی؟ وی ما ته ویل چې د تش او د سماتی د دې مې صحیح پاکي او خیال نه وساتل، دا قطرې د دې صحیح حفاظت او خیال ونه ساتلی شي، بدن سټچ شي یا کپڑو سټچ شي، بیا انسان عبادت کوي عبادت نه قبلیږي. مفتی صاحب فرمایي زه مفتی ولی حسن ټونکی صاحب له لاړه، دا ټوله قصه مې ورته ذکر کړې. مولوی مفتی صاحب یې دومره په چغو چغو وژړل آواز سره چې یا الله، نوجوان چې دومره عمر یې نه و تیر کړی، دومره متقی و نیک انسان، هغه څوارلس ورځې په داسې خبرو کې ګیر شو، نو زموږ سره به څه کي؟ دا ډېرې زیاتې خطرناکې خبرې د ګناه وړې وړې خبرې وړې مه ګڼئ، دا د اور بصرې دي، د انسان جسم وجود سیزي او ختمی. او اصل تقوا چې د انسان په زندګۍ کې راشي بیا د انسانانو ټولې مسلې حل کی. امام مالک رحمت الله علیه د حدیثو کتاب لیکو موتا امام مالک، نو هغه دور کې یو کس ته پته ولګېده چې امام مالک صاحب کتاب لیکي. نو رالی په دې معاشره کې دوه قسمه خلک، یو د دین په کارونو کې د خلکو حوصله افزایی کوونکي خلک، او یو د دین په کارونو کې د خلکو حوصله شکنی کوونکي خلک. نو که خلکو له حوصله افزایی وکړو څومره نیکي وکړي ستا پکې حصه ده، او که حوصله افزایی نشي کولی نو کم از کم د چا به حوصله شکنی نه کړي. یو سړی وایي حفظ کومه، ته ورته وایي نه مړه ډېر ګران کار دی مې کوه، مدرسې ته زما لکه ګورې دا دومره آسان کار نه دی مزه بس پرېږده. یو سړی وایي تبلیغ کې زه مړه ده، دلته د دین کارونه ډېر دي، داسې حوصله شکنی به د چا نه کړي. نو امام مالک صاحب ته ویل چې مړه دومره ډېر کتابونه لیکلی شوي دا حادثو، څو ولې ځان په مشقت کې اچولې کتاب لیکئ پرېږدئ، بس بلا کتابونه دي، د هغې نه به امت حصه اخلي. کړ امام مالک صاحب وفرمایل ما کان لله یبقا، کم کار چې د الله دپاره وشي هغه باقی پاتې کیږي. د الله د رضا دپاره یې کتاب ولیکو، تقوا وه سونو کاله وشو، د امام مالک صاحب هغه کتاب اقصې په معاشره کې دی، او د هغې نه خلک خیرونه او برکتونه اخلي. په دمشق کې یو جامع مسجد دی،
هغه ته جامع مسجد توبه ویلې کیږي. اووه سوه کاله مخکې دا جومات تعمیر شوی دی، وی دې ته توبه ځکه ویلې کیږي چې په دغه ځای کې به وي فاسقان فاجران راجمع کېدل، د کلي یو داسې ځای و، غیبتونه به یې کول، بحثونه او تذکرې به یې کولې، نشې او تماشې به یې کولې. یو نیک سړی و، بس دغه ځای ایسته واخیست او جومات یې ترې جوړ کړو، الله یې جذبه قبوله کړله. اووه سوه کاله وشو خلک پکې منځونه کوي. په دغه جومات کې یو ډیر لوی امام او یو ډیر لوی عالم تیر شوی، سلیم اسیوتی دغه نوم دی. علامه نابلسی صاحب دغه واقعه نقل کړې ده، دا وایي ما په بغداد کې سبق ویلې او په هغه ورځو کې خو مشقتونه او تکلیفونه ډیر زیات، نو لوږې په موږ باندې تیرېدې. نو یو حالت او کیفیت ته زه داسې ورسېدم چې ما ویل چې یاره اوس په دې وخت کې مردار خوړل یا د غلا سیس خوړل دا مالا جایز دي، ځکه چې زه د استرار حالت ته رسېدلی یم. بس وی د مدرسې سر ته ختم. بغداد یو متمدنه خارو، د دې دا چتونه د کوټو د خلکو یو بل سره لګېدلو. روانم روانم به مختلفو چتونو تیر شوم، هلته یو ځای کې پوړۍ و په هغې باندې راکوشو. کور کې څوک نو او کټوۍ باندې و لوګی تې ختم. زه ورلم چې سر مې اوچت کړو، په هغې کې باتینګړ پخېدل. خوا کې ورسره پلیټ هم پروت و، روټۍ هم پرته وه، هر څه پراته و. ما ته ځان ته یو سمسۍ راواچوله او روټۍ مې راواخیستله. په دې کې ضمیر ملامت کړمه، مسلمان انسان ټول عمر دغه سي چې د بل متعلق هغه ښه ګمان کوي او د ځان متعلق بد ګمان کوي. نو د ځان متعلق مې بد ګمان وکړو چې هلکه ته هغه کیفیت او حالت ته نه یې رسېدلی چې تا دپاره پردي سیزونه یا حرام سیزونه دا جایز شي او حلال شي. ډېر سخت وږي ومه، خو هغه مې واپس ورواچو، واپس ایسته رالمه. چې رالم یې کلاس شروع، سبق ویلی کېده، وې طالبانو سبق ویل، خو زه ډېر زیات وږي هم نه پوهېدم. یو لس منټه سبق چې یو شو، نو بس طالبان پاسې دل چوټي شوله. وې زه دومره وږي وم، هما قضې کې ناست وم، وې پاسې دې نه شو. په دې کې یو بوډا سړی رالی، یو زنانه ورسره وه با پرده. وې زموږ د استاد ته هغه زنانه وویل چې زما خاوند وفات شوی دی او دا مې تره دی، او خاوند مې ډېر غټ کور هم پریښی دی او روزګار یې هم پریښی، مال او دولت یې پریښی دی، او د دې بابا نه علاوه زما څوک سړی نشته دی، او زه یو نیک طالب علم سره رشته کول غواړم چې زما حفاظت هم وکړي او زما د مال حفاظت هم وکړي. بس دا خبره وکړله. وی بس استاد وکتل، وی هغه کلاس کې صرف او صرف زه ناست یم. وی زیر وخته، وی ما ته ویل چې رشته کول غواړم. وی ما زړه کې ویل چې زه د لوږې نه مړ شوم، رشته به زه څه وکړم. وی خاموش شوم. وی بس هغه ایسته ګواهان راوغوښتل او نیکۍ یې وتړله. وی هغه خلکو زه د ځان سره روان کړم. وی د الله په ذات مینې قسم، وی همغه کور ته ننوتم چې وی لس پنځلس منټه مخکې کوم کور ته زه د غلا دپاره تللم. وی هغه زنانه چې موږ څنګ کېناستو، بس فوري هغه د شکیله لاړه، وقه باتینګړې راواچول پلیټ کې، وقه روټۍ، وقه هر څه راوړه، زما مخې ته یې کېښود. وی چې ما ولیدل، وی زه ایسته په جړا شوم. وی هغې ویل چې ولې جاړې، دا خو د خوشحالۍ موقع ده، ته ولې خفګان کې؟ وی ما ورته دا ټوله قصه وکړله چې دغسې شوي وو. وی هغه زنانه ما ته ویل چې من یتقی الله یجعل له مخرجا، څوک چې تقوا اختیار کړي الله پاک ورله نجات ورکوي، لارې ورکوي. لس منټه مخکې د یو سمسۍ د سالن د غلا کولو دپاره دې کور ته راغلی و، او لس پنځلس منټه بعد هغه کور، دغه کور چاردیوالي، د هغې ځمکه، د هغې عمارتونه، د هغه کور کې دننه مال او دولت، خوراک او څښاک، دغه کور اهل و عیال ټول عرصه زمو. موږ هم که تقوا په خپله زندګۍ کې راوستله، انشاءالله العزیز زموږ به ټول نظام درست شي و ټیک شي. الله پاک دې موږ ټولو ناراضي شي. واخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین.